حکومت په قطر کې د سولې په ناسته کې د ګډون کوونکو 250 کسیز لومړنی نوملړ چمتو کړی دی. په دې 250 کسیز نوملړ کې 250 ښځو نومونه هم لیدل کیږي. په دې اړه د ولسمشر ویان هارون چخانسوري وایي هغه کسان چې په دې نوملړ کې نومونه دي د افغانستان د ټولو اقشارو استازیتوب کولی شي. د زیاتوی د دوهی کانفرنس لپاره د افغانستان د حکومت نوملړ چې د سیاسي ګوندونو د سیاسي مستقلو شخصیتونو او مربوطه بنسټونو لخوا معرفي شي وو، په دې نوملړ کې د افغانستان د ټولو خلکو استازیتوب کیږي. د حکومت لخوا په دې چمتو شوي نوملړ کې د حکومتي چارواکو، مدني فعالانو، دینی عالمانو، سیاسي فعالانو او د خبریالانو نومونه هم لیدل کیږي. که څه هم په خپاره شوي نوملړ کې د محمد اسماعیل خان، عطا محمد نور او د یونس قانوني نومونه ځای لري، خو پخوانی ولسمشر حامد کرزی او د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار ته د نږدې کسانو او د دوی نومونه په دې نوملړ کې نشته. همداراز د ولسمشرۍ نوماندانو له ډلې یوازې د محمد حنیف اتمر نوم په دې نوملړ کې لیدل کیږي. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د سپیناوی خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې د دې بحث لپاره راسره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه ډاکټر اکبرجان پولات، د ولس جرګې غړی ښاغلی محمد داود کلکانی او د مدني ټولنې د فدرېشن رئیس ښاغلی صدیق منصور انصاري. ټول سړي مشي بحث په خیر راغلی. انصاري صاحب، که بحث تاسو سره پیل کړم، دغه 250 کسان چې د دې لپاره بیل شوي دي چې په قطر کې له طالبانو سره وګوري، څه فکر کوئ چې اول دا ترکیب څنګه دی او دغه خپله دا 250 کسان فکر کوئ چې مناسب ترکیب وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بختیار صاحب، تاسو درانه پولات صاحب، ښاغلی کلکانی، تخنیکي همکارانو او ټولو معززو لیدونکو او اوریدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله. تر ټولو د مخه د افغانستان ویاړلی ملت چې په دې تیرو یو څلوېښت کالو کې پردۍ جګړې ورباندې تحمیل شوي، دا ملت سولې ته اړتیا لري، رښتینې سولې ته، حقه سولې ته، او هغه چې په رښتیا د سولې زیری او پسرلی راوړي. له بده مرغه د افغانستان د اوسني حکومت په شمول تیرو حکومتونو د افغانستان د خلکو له ژوند، شرف، ازادیو او حتی عزتونو سره لوبې کړي، او د دې ملت دغه ستر ارمان چې سوله ده، پایدار امن دی، د افغانستان ترقی ده او سوله ییز ژوند دی، د دې سره په مختلفو شکلونو معاملې کړي، د خپلو شخصي ګټو، د خپلو نفسي خواهشاتو لپاره. هغه څه چې ډاکټر اشرف غنی د سویس په غونډه کې او یا د بروکسل غونډه کې ویلي چې سوله به راځي، خو 15 کاله وروسته د افغانستان د خلکو په ارمانونو یو بله تیره چاړه راکاږله، په داسې وخت کې چې د افغانستان خلک سولې ته تر اکسیجن وروسته په دویمه درجه کې تږي او وږي ناست دي او هره شیبه لحظې شماري. د سولې پخوانۍ مشورتي جرګه او د هغې نه وروسته د سولې مشورتي عالي شورا، د تحکیم صلح په نوم بله شورا، او ټول دا هغه څه وو چې د خلکو امیدونه ورپورې تړلي وو، او د افغانستان د ملت میلیاردونه ډالره پیسې د دې چینلونو د لارې هایفو میل شوي او په هدر لاړې، او په مقابل کې د جګړې اور ګورو چې د خلکو تر دروازو او کلو او کوڅو پورې د ارګ تر دروازو حتی راورسېدو. موږ فکر کوو هغه خبرې چې په قطر کې پیل شوې یا په روسیه کې غونډه او یا هم د راتلونکي لویا جلسه چې په قطر کې ترسره کیدونکې ده، چې دې ته به د افغانستان هغه ریښتینی استازي لاړ شي، هغه څوک چې لږ تر لږه د سولې په تعریف پوهیږي، لږ تر لږه د جګړې دغه ناروا ماهیت ورته معلوم دی. انصاري صاحب، شته متوجه شئ، کلکانی صاحب هم په لیست کې شته. راځم، خبر یم جناب کلکانی صاحب، او یو شمېر هغو شخصیتونو ته چې واقعا د افغانستان د خلکو درد احساسوي، او هغه څوک دي چې دا وطن خپل مسکن او مدفن ګڼي، او دې وطن پورې ګټې تړلې دي، نه پردیو جاسوس خانو پورې، نه پردي اجیران دي، او نه د هغوی شخصیتونو او هڅو ته احترام چې دا اوس هم لګیا دي. مګر هغه څه چې د افغانستان ملت یې غواړي، هغه عاجله، پایداره او دایمي سوله ده. دا د هغه چا په لاس راځي، ما وویلی چې هغه د وطن ریښتینی بچی دی، یعنی دا وطن خپل مسکن او مدفن ګڼي. زه هیله من یم چې په دې لیست کې شته داسې یو شمېر کوپړۍ، یو شمېر ککرې، او یو شمېر متفکر مغزونه، مګر په لویه کې د دومره لوی لیست جوړول دا سیاسي
او تشریفاتی فرمایشی لست بولم چی دغه سی وی غونډه ته چالتا ستاده مقابل لورینا 15 شپږی الاسکا سرازی او ته د 250 کسو لست ورته جوړه ز فکر کوم دا به د هغه لست سره مترادف شي لکه ډاکټر اشرف غنی چې امریکای ته سفر درلود اول یا دویم او لست به لیګل او امریکای سفارت به ویل چې دا څه کوي کاناډا ته سفر لرلو ز خبر شوم چې د کاناډا دولت هغه سفر حتی کینسل کړو په امریکای ته چې دا وروستي سفر او ملګرو ملتونو غونډه ته کستاسو یاد شي هغه کې هم دغه سی لوی لست چې کېدای شي هلته د تشریفاتو او د نورو امکانات غوي د غوي دولتونو نه لرل او هیڅ دولت هم د نړیوالو سفرونو لپاره دومره امکانات او دومره ټیم ته تشریفاتي امکانات نشي برابروي زه فکر کوم چې د قطر غوندې ډیر کوچنی هیواد ته کله چې کاناډا او امریکای ستا غومره لوی لیست نو منظور کړي او د تشریفاتو د نظر یا د پروتوکول د نظر یې هغه رد کړي و زه فکر کوم چې قطر ته د دومره ډیرو خلکو لیږل که چیرته واقعا دوی د یو ادرس نه وي د یو فکر خلک وي او واقعا غواړي چې افغانستان ته سوله راشي دلته د 15 شپږو لسو دولسو کسو ضرورت و چې هغوی د هغه خپل مقابل لوري سره د نه پوهېږم کاونټر پارټ ورته وایي که څه یا د مقابل لوري هغوی څو دي ته باید د پروتوکول د نظره د تشریفاتو د نظره دا وګورې چې هغوی څو کسان دي په کومه کچه او سویه خلک دي هغه کې علما څومره دي اوس برداشت مدې نه څه دی چې دلته دومره لوی لیست د څه لپاره چمتو کیږي موږ فکر کوو دا فقط د سیاسي رشوت د دې لپاره چې ډاکټر اشرف غنی او د هغه نږدې همکار احزاب او نور خپل خلکو ته ځانونه وخی دلته د سیاسي کمپاینونه هم روان دي یعنی تاسو فکر کوئ چې دا د سولې اراده د سولې لپاره چې هیڅ کله نه 250 کسه چې یوې غونډې ته ځي آیا ام دومره بلل شوی و هیڅ کله نه هلته 250 کسو د پاره بلنه راغلی نه هلته د سولې یو کانفرنس جوړیږي د سولې د کانفرنسونو تجربه چې موږ لرو د امن بشري موسسې یا د افغانستان د مدني ټولنې د فدریشن د لارې او لومړنۍ هغه مخامخ کانفرنس چې د سولې د قطر د دفتر د استازو د افغان حکومت د استازي معصوم ستانکزي او په هغه وخت کې د حزب اسلامي د استازي غیرت بهیر په ګډون جوړ شوی و او موږ یې وساطت کړی و د افغانستان مدني ټولنې فدریشن او زموږ امن بشري موسسې په جاپان کې و د جاپان دوشیشه پوهنتون سره په ګډه مو هلته فقط درې یو کس در هر طرف نه بلل شوی و یو کس د قری الدین محمد حنیف په نوم د قطر د دفتر نه د طالبانو استازی راغی یو کس د معصوم ستانکزي په نوم د سولې د عالي شورا دارالانشا رئیس و د وخت او یو کس هم د حزب اسلامي استازی غیرت بهیر راغی دې کنفرانس ته زه ورغلی وم هلته ملا ضعیف بلل شوی و او نور هم هغه جاپاني پوهنتون خلک او محصلین یو څه خلک و دا هم دغسې ورته یو کنفرانس نو وایو چې د دومره خلکو لیګل د قطر دولت ته یو لوی سردرد ګرځي هغه طالبان چې هلته دي هغوی ته هم یو لوی سردرد ګرځي سمه ده یو ښه سیر به وي تفریح به وي چکر به وي د یو شمیر خلکو دپاره مګر هغه څه چې زه یې تنده لرم زما ملت یې تنده لري د افغانستان دغه مظلومې میندې خویندې او هغه په 250 کسو باندې هیڅکله نه راځي مګر دا چې پراخ مصرف وشي د بیت المال او یا هم زموږ د میزبان دولت پیسې مصرف شي بله ګټه ته لنډه دمې وروسته بحث ته دوام ورکوو بیا هم ستړي مشي ډاکټر صاحب تاسو سره ځم هغه څه چې انصاري صاحب وایي چې سوله په دې رقم باندې نه راځي چې 250 کسان موږ ولیږو فقط د ځینو خلکو خوشحاله کول دي یا سیاسي رشوت پر کول دي چې دوی ته ووایي چې دا تاسو ولیږئ قطر ته یو خو په افغانستان کې متاسفانه یو رواج دی چې هر څوک چې نیب کې وایي د ناقص دي او بل دا چې هر سړی غواړي چې په یو شي په یو پروسه کې شامل وي تاسو که چیرې اورېدلی وي ګورئ کله چې مذاکرات یا د سولې پروسه چې پیل کېږي هغه څو مرحلې لري یو یې لومړی د پیل مرحله ده چې استخباراتي مرحله ده دوهم یې بیا بالاخره د مذاکراتو دپاره د زمینې د برابرول مرحله ده چې دا هم یو څه خاص استخباراتي او ډیپلوماتان دا کار کوي د بلې مرحله دا ده چې مستقیما مذاکرات پیلېږي د دواړو خواو نه استازي راځي دغه کوم څه چې اوس دوهې ته ځي دا د دې درې واړو نه یو هم نه دی
ایواز دا ده چې د افغانستان خلک خپل منځ کې کینی او نظریات واوري او نه د هیڅ استازیتوب کوي کې دا اوس ګوري کوم کوار تاسو ډاکټر صاحب تاسو ول چې دا د هیڅ استازیتوب نشي کولای حکومت وایي چې د ټولو اخشار د افغانستان د خلکو استازیتوب کوي ګوري استازیتوب څوک باید وکړي کدا حکومت د موږ او تاسو په رای په اساس راغلی نو زموږ استاد باید حکومت وي نه ډلې وټپلې ګوري دلته اوس داسې بالمیږي چې ټول هڅه کوي چې هر ډله وایي چې یعنی دلته یو څه شی تقسیمیږي زه باید پکې وم او تاسو ولیدل چې د سولې د پروسې دپاره څومره چې سلاوې وشوې څومره چې غونډې وشوې هر چا دا ویل چې زه نه یم کې موږ نه یو په خبر حال دا چې دوی په خبر وو ولې دا چې موږ په دې پروسه کې نه یو مدني ټولنه هم دا وایي قومي شوراګانې هم دا وایي ولسي جرګه هم دا وایي سیاسي ډلې هم دا وایي او هر څوک دا وایي نه ګورې نو دلته که چېرې د مذاکراتو خبرې وي لکه څنګه انصریف چې د مذاکرات یو څلور پنځه کسه بالاخر خبرې باید وکړي او هغه د حکومت نظریات باید وي چې هلته ورته وړاندې کړي چې موږ د حکومت نظر دغه دی یعنې دوی نور دوی خپل هم پرېکړه نه شي کولی یوازې دومره وړي چې هلته ځي او بیا بېرته بیا یو بل نظریات سره تبدل کړي بېرته راځي خپلو هېوادونو ته وایي چې هلته د هغې طرف دا نظر د دغه یا دریمګړی دوی تر منځ بالاخره دا نو ستاسو په نظر دا څه شی دی ګورې دا یوازې د نظریاتو تبادلې مسله ده اما د نظریاتو تبادله دغه 250 کسه دوی لاړ شي باید نظریات تبادله کړي دومره لوی ولې یو مشخص دریځ دلته په نظر کې ولې نیول کېږي یو شی چې خلک داسې فکر کوي چې د ماسکو په غونډه کې بلاخره دا راغله چې یعنی افغانان د یو بل نه نفرت نه لري خو خبره دا ده چې یو بل شیطان وروته چې نظام باید ړنګ شي اوس دلته خبره په دې کې ده چې کریکیا دوی د افغانستان د خلکو استازیتوب کوي د افغانستان استازیتوب درې چیز موږ شته نظام باید وساتل شي دا حکومت هم خبره کولای شي یو قاسم کولای شي دوه قاسم کولای شي ولې دا تفاهم دلته ونه شو دا باید دلته شوی وای نه دا چې دوه نیم سو کس الته لاړ شي خو خبره په دې کې ده چې ټول غواړي چې برخه ولري یعنی را کچری کې الته تقسیمی کې ما ته برخه باید کراشي زباید وزیر شم زباید ولی شم زباید مین شم د دې پرده یعنی دا خلک چې لاړ دي اکثریت چې چانی وهلې چې دوی استازیتو پېدو کې دوی اکثریت امتیازات په خاطر لاړ دي ول دنیا به دا وایي چې نه پرې د سره کینی خبرې سره وکی دلته کومه فیصله نه کیږي ایواز د نظریات تبادله د طالب بچوي دا بچوي یا بچي اوس ګوره ډیر تاسو اول وختو کې ولر چې طالبان وویل چې دا نظام باید سقوط وکړي او عسكر دا د ګډګیان ولې ورسره دوی بیرته مجبور شو دا خبره واخلي یعنی آیسته آیسته به طالب د مذاکرات او یا د مذاکرات نه د دغه لیدنو نه بلاخره یو دا واخلي چې د افغانستان خلکو نظر به مننه کوم ډاکټر صاحب انشاء الله نظر دا چې خلک هیڅ د نظام نه تیریږي د ولسوکۍ نه تیریږي او د خپل د افغانستان د ځمکني بشپړتیا خپلواکي دا اثر خطر دی دا غشیا نه دي چې خلک یو ډول ډار او خپلواکي ځمکني بشپړتیا نظام آیا طالب یو چې دا جغرافیه ډنګو ګوره د طالب وجود کې د ډیورنت په کرخه کې ګوره د 25 کیلومتر د پنجاب په وزر مخ ترغله دا سوای اما سیم خردار بل چم ځکړي ګوره ګوره دروازه د چاپ وخت کې نه وشوي ګوره یو خبره بل ده پنجاب د هڅه کوله چې د حکومت سره یو وای وای زه خبره تکلیف کوم زه خبره تکلیف کوم ګوره زه خبره حکومت زمنګ د اردو منګ لرو او امنیتی تړونه منګ لرو وای دا طالب پوجیت کې پنجاب مخ سره راغله بله بله پنجاب دا غواړي چې تور سره کینی پنجاب درته وای چې راشه 100 کیلومتر شاته زم 100 کیلومتر زه شاته زم خو راته وای دا مې سره ده د افغانستان دولت نشي کولای چې ورته دا مې سره ده نو سیمه خردار په کوم نوم امرا کړه سیمه خردار نه ممکنه خبره وګوره یو څه بل ده توایم چې نړیوال کوم هغه د هغه چې ځکیږي هغه مراحل لري دا چې نو ته پاکستانیان چې بار بار ادا کوي چې موږ سره دا شی لاسلیک شوی یو بل قسم ویل چې موږ لاسلیک کړی ګوره د ډیورن کرخم خای چې ځکیږي دا خو چا تر څه د سند وړاندې کړی هیڅ چیرته نشته د سند په خپل یو نومان ونه ویل چې بل امام ځکړی خو د ولسمشر په امر ګوره زه درته وایم چې مزوی دا صلاحیت حقوقي نه لري صلاحیت حقوقي څه شی دی نړیوال قوانینو کې صلاحیت دا ده چې کله چې نړیوال یو هغه د تعهد امضا کوي اوس که په دې سره کې دا تکمیل هغه د ولسی جرګې نه باید تیر شي د ملي شورا نه او په عین ځمکې د درمګړې باید ځمکې اوس په ټوله کې فکر کوي چې دلته ملي حاکمیت یا جغرافیه په خطر کې ده د طالبانو لخوانه وزې خبره ده تاسو پرون د طالب هغه نه د حاکمیت چې دلته د افغانستان کې په موږ چه وکړه د سر سړی رب کې پریخور د ځلې به ته ګوري نه په تجک کې درته پرګېدې نه په پښتون کې درته پرګېدې نه په هیڅ کې نه درته پرګېدې ځکه د ځلې دغه داخلي ډلې به مور سره درېږي ځکه داخلي ډلو هم د دوی نه اوس خطر احساس کړی د ملي خلکو نه د ځلې به د افغانستان کې د ملي خلکو یعنی دا خو بیا سول نه راځي او بل جګړه روانه ده تاسو کنه چیرې کې کچېرې کې د طالب او دلته د شتو ډلو ترمنځ دغه وښ راغلو دا بنورین وي دا سولو بنوي ډیر مننه کوم ان شاء الله به تاسو وګورم کله کله چې فکر مې کوم کې
لستر که شما هم دیدین اعضایش چگونه ارزیابی میکنید؟ با وجودی که نام خودتان هم هست که این 250 نفر، فکر میکنید که با فکرهای بسیار متفاوت، با سابقه های بسیار متفاوت یک جا شده باشه این لست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به بینندگان محترم تلویزیون، حاضرین محترم در میز، همکارای تخنیکی شما. شما ببینید که در لست افراد و اشخاص و یک تعداد از دوستای ما معرفی شدن. اینا اولا خب ما تحلیل ما و بررسی می است که مذاکرات در قطر نیست، این یک مفاهمه است و یک دیالوگ گفته میتونیم. زمان مذاکره بعد از این شاید تعیین شود، و ولی این نشست و این گرد همایی به خاطر از این است که بین دو طرف تبادل نظر صورت بگیره، تبادل افکار صورت بگیره، بعض نقاطی که لازم است که با یکی دیگه باید مثل یک شناخت بین البینی صورت بگیره، تعاریف مختلفی که از چیزهای مختلف دارند دو طرف ای با هم به اصطلاح با ارزیابی گرفته شوه. روی این مسئله و روی امی هدف با باورم ای که لست ممکن یک تیاد دراز و طویل باشه، به با کشوری که میرن کشور میزبان مشکل زا باشه و در اونجا در تالار و جمع شدن و یپا هم یک سر مشکلات خود داره، ولی از یک حیث آدم میتونه که مورد تایید قرار بده، به خاطر از اینکه این یک مفاهمه است، یک دیالوگ است، یک به حساب افهام و تفهیم بین افغان ها هست. اگر طالب هم افغان است، اگر این طرف هم مردم افغان هستند، این هر دو طرف میخواین که سر مسائل افغانستان با یکی دیگه خود تفهیم بکنن که جنگ به خاطر چیز، ما به خاطر چی جنگ میکنیم، هدف از جنگ چیز و چرا جنگ میکنیم. و این خود کلگی میدانه که مردم افغانستان، مرد و زنش، طفل و جوانش خواهش دارن، خواست تحضیر میکنن که باید صلح در افغانستان تامین شود. این که صلح به چه شکل و به چه به حساب روش در افغانستان تأمین میشه، اینه مردم ضرورت صلح را از آب و نان هم کده زفتر احساس میکنن. بنان ما باورمی است که از نام از این مجلس که برمی آید که بارد از مجلس مفاهمه یا یک دیالوگ بین الافغانی یا یک مذاکره بین الافغانی است که مذاکره دو طرف نیست، که این طرف هم طرف میز مذاکره ششته باشه و اون طرف ها دیگه هم و سر مسائل جزئیات و یا سر مسائل کلی گپ بزنن و بالاخره به یک نتیجه نهایی برسن. فقط اینجا زمینه ها را برای آینده کلکان سی بجه یک چیزی دمی از چیزی که از سوی ریاست جمهوری یا لیست نشر شده گفته که این لیست ابتدایی، ما یک قسم در دلم گشت که شاید این لیست ابتدایی گفتن شاید اضافه شوه، وقتی که ابتدایی گفته میشه یعنی نهایی نیست، شاید یک تعداد دیگه هم اضافه شود. امکان داره که یک تعداد کم شود یا اضافه شود. امکان داره که اضافه شود. در این لیست ابتدایی که گفته میشه. کلکانی صاحب دور اول همین نشست بین الافغانی را گفته میشه که رئیس جمهور پیشین افغانستان آقای کرزی آغاز کرد. بله. اما در این لیست نام از آقای کرزی برده نشده و یاد نشده. این پروسه را چگونه ارزیابی میکنید؟ ما باورم این است که آقای کرزی حتما خودش بنابر بعض ملحوظات در این مذاکره اشتراک نکرده باشه، وگرنه کسایی که با آقای کرزی نزدیک هستن، رابطه نزدیک دارن و در امرایش هم صحبت هستن، اونا نامایشان در لیست اضافتر دیده میشن. بله، یک چیز دیگه هم که من شنیدم که چقدر دقیق است، گفتن که رئیس از این هیئت آقای امرالله صالح خواهد بود. ما تا نوز در معلوم در خب مورد شاید که پخش شده همین گونه است، نمیدونم چقدر دقیق ریاست از این هیئت معلومات ندارم که کی ریاست میکنه، ولی به باور من که اکثرا اکشار مردم افغانستان، از طیفای مردم افغانستان، مرد و زن یک تعداد وجود داره. ای که چقدر مؤثر تمام میشه و چقدر میتونه زمینه را مساعد بسازه با مذاکرات بین افغانی یا صحبت های بین افغانی، او رو در آخر ما دیده میتونیم. وقت وقفه هم است، فقط در آخر میخواستم به شکل شوخی بگیم یک 250 نفر اگر دو دقیقه صحبت کنن شاید دو روزه در بر نگیره کانفرانس، فکر میکنم دو روزه است. امکانش میره که طویل هم شود. تشکر، سلامت باشید. تلنده دمی روز تا بحث دوام برکو.
بیا هم ستړي مشي انصاري صاحب یو بله مسله چې طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد ټویټر سره په خبرو کې ویلي دي چې دا ځل به په دې د دوی لخوا نه په آیت کې ځینې مېرمنې هم برخه ولري، یعنی د طالبانو په آیت په ترکیب کې اگر چې تعداد یې ښودل شوي نه دي، خو داسې رپورټونه هم دي چې کېدای شي څلور کسان وي. د طالبانو ویان دا هم ویلي دي چې دغه مېرمنې به د طالبانو سیاسي مشرانو کورنۍ یا غړي به نه وي، بلکې د دوی هغه خواخوږي یا پلویان به چې دننه په افغانستان کې بهر کې حضور لري. دا څومره یو بدلون ګڼئ په د طالبانو په هغه فکر کې چې د دوی په هغه ترکیب کې اوس مېرمنې هم برخه اخلي؟ په دې اړه کېدای شي هغوی کار کړی وي، فعالیتونه لري، موږ او تاسو د دې هم شاهد وو او یو چې په مختلفو سیمو کې مېرمنې هم په د طالبانو په هغه فکري برخه کې کار کوي، په فرهنګي او نورو برخو کې. د دوی د حکومت په وخت کې هم موږ او تاسو د دې شاهد وو چې د شریعت غږ اخبار د لارې د مېرمنو شعر او نثر او دا سره خبرول لیکنې خبرولې. اوس هم ممکن دوی ځینې خلک او دوستان ولري هغه چې کورنۍ تړاو لري یا هم فکری تړاو لري، خو زه فکر کوم چې دا دومره لویه مسله نه ده چې څلور مېرمنې یا پنځه دې د هغوی د طرفه په دې جرګه یا ناسته کې وي. لویه او اساسي مسله دا ده چې د افغانستان د خویندو او میندو پوړنې څنګه وساتل شي. د هغوی د ځیګر ټوټې که هغه د طالب په لیکه کې دي، که د ملي اردو او امنیتي ځواکونو په لیکو کې دي، د ملي امنیت او پولیسو او د عسکر په جامه کې، او یا هم د دې میندو عام بچی دي، د دوی د وژنې او د وینو تویدا مخه څنګه ونیول شي. اساسي هدف او موخه باید دا وي، هرې جلسې، هرې ناستې او هر حرکت ته یوه ځانګړې موخه ټاکل کیږي. زه فکر کوم که دواړه طرفه دا د حکومت خوا او کوم احزاب او نور جریانونه چې دې خوا نه ځي او ها خوا د طالب لورې، باید د دوی اساسي موخه د افغانستان د دې اوږدې غمیزې او د جنگ د دې بستر او د دې ټغر د ټولولو وي. اساس که دا وګرځي، نو بیا که اغه زلسواندې مېرمنې یا میندې لږې وي او که ډېر وي، که هر څوک وي په دې جلسه کې، که پښتون وي او که تاجک او ازبک وي، که د یو قوم وي او که د بل قوم، که د یو او د بل ګوند وي، که د یو سیاسي جریان او د بل وي، که اساس دغه وي، زه فکر کوم چې ډېر ژر به اساسي پوښتنه همدا ده چې مېرمنې په دې نوم باندې هلته ګډون کوي چې دغه جنګ څنګه ودروي، ځکه چې دلته د خلکو وینې تویږي او خلک هره ورځ خپل بچي له لاسه ورکوي، زموږ یوه خور خپله خاوند د لاسه ورکوي، بچي کون ماشومان پاتې کیږي، کونډې راته زیاتېږي. که په دې نوم وي چې دغه ډیموکراسي زما دپاره څنګه وساتل شي، هغه ډیموکراسي چې بیل تعریف لري، یا زما ونډه به په راتلونکي کې نظام کې برخه مې څنګه وي، بیا فکر کوي چې نتیجه به ورکړي. زه فکر کوم نه، موږ او تاسو که هر بحث ته داخلیږو، او دا د نړۍ عرف دی، که تاسو امریکې ته ځئ، امریکایانو سره بحث او خبرې لرئ، د امریکایانو د کلتور او د عناناتو مطابق باید وي. دا نشي کېدی چې تاسو د افغانستان خلک که هغه نارینه دي او که مېرمنې ویلېږئ او خپل افکار او کلتور په هغوی تحمیل کوي. د هر د نړۍ د هر هیواد خپل مدني ټولنه، خپل مدني، سیاسي، اجتماعي او فرهنګي او اخلاقي ارزښتونه وي. د افغانستان د خلکو کوم عنعنوي او فرهنګي ارزښتونه چې دي، هغه د اسلام د اساساتو په اساس بنا دي. دلته د غرب د مدني ټولنې هغه غربي ډیموکراسي، هغه غربي افکار، هغه غربي کلتور او رواج او فرهنګ بلکل ناچله دی. زه فکر کوم په دې لیست کې چې د افغانستان د حکومت د خوا معرفي شوي، داسې مېرمنې شته چې هغوی هیڅکله د افغانستان هغه اساسي کلتوري او عقیدوي ارزښتونو ته ژمنې او متعهدې نه دي، بلکې د غرب د فرهنګ او د غرب د تمدن رایجولو دپاره افغانستان ته رالیږل شوي دي. کله چې هغه مېرمنې د دې مېرمنو سره مخ کیږي، دلته به تاسې وګورئ دې تفاوت ته، د ځمکې او آسمان تفاوت. هلته که هغه پنځه یا شپږ مېرمنې، دلته د دې لسګونو مېرمنو سره یوازې د اسلامي اخلاقیاتو مسله په میز دغسې واچوي،
او دوی ته د دوی د فیسبوک ویره مم داده چې دغه مسله په لړ شخصي مسایل ته نه دا جګړه اوربان په چا پاتې بلې جګړه په دې دا ګوري جګړه په کلتوري او عقیدوي ارزښتونو داوه کیږي چې په کلتوري ارزښتونو ده طالب وی چې ما په ملک باندې غرب د امریکای په مشرۍ تیرې کړي زی بمبارد کړم زما حکومت یې اخیسته دلته د کلتوري ارغل شرایط مساعد کړي نو کچیرته زه د اسلامي جمهوریت دولت په استازیتوب زم او په ما کې زما په تیراز ما په قیافه کې د اسلامي جمهوریت دولت هغه جمهوری اخلاقیات باندې یا په هغه اسلامي کلتور باندې زه سمبال نه وسم زه د اسلامي امارت د استازي سره څنګه بحث کولای شم دلته چې زه داوا د جمهوری دغه کوم زه د اساسي قانون داوا لرم او په هغه اساسي قانون کې په دریمه یا څلورمه ماده کې ویل دي چې هیڅ قانون د اسلامي شریعت یا د قران مقابل کې چوي مردود دی هر قانون چې وی دلته او زه د دلته غربي دیموکراسي غربي لباس غربي اخلاقیات رای جوم نو زه فکر کوم چې هغه میرمنه د دې میرمنو د فیسبوکونو 15 ویډیوګان او تصویرونه راوخلی هغه چې په غرب او شرق کې دوی اخیستي او دوی ته رول پلی کی په پروجیکټور یا په بلڅ او وای چې آیا زما هغه مور چې ته په افغانستان کې زیږولې وي هغه پلار چې ته زیږولې وي هغه نیکه چې تاسو لوی کړی سرمایه‌ګذاری کړی آیا د همدغه اخلاقي معیارونو آیا د اخلاقیات د جګړه نورم پراخینه ایا هم دغه مسائل نه دي چې هلته ډیر باندې کومه بیت براو ګرځم بیت براو ګرځم مشروعیت ورسره ده ټوګه باندې وشم بیت براو ګرځم مهرباني پوله څه به اوله مسله چې لست په دې لست کې داسې کسان هم شته چې یعنی کولای شي چې له طالبانو سره کینی خبري وکي قوي اشخاص دي پر نفوذ خلک دي او د افغانستان په سیاست کې لوبیدل خلک دي یو ته داسې خلک هم په دې لست کې دي چې د انګریزانو د امریکایانو هغه درجه یک جاسوسان ګڼل کېدل چې په افغانستان کې ته په جامه او په قیافه باندې به خلکو باندې ټاپې د طالب لګولې هغه یې برټلې هغه اوس په دې لیست کې دي اوس دا څنګه کې دي چې یو وخت هغه درجه یک جاسوسي و کې بیا دلته مخ کې اوس لار چې زم طالب سره کار تبادله کوي یو شی غواړم درته وایم چې موږ ټول په دې څلوېښت کلونو کې دا کارونه کړی دي زه به هیڅ څوک تنها په دې ملامت نه کوم چې د غلط کار نه کړی د افغانستان د خلکو په وینو کې لاس نه دی ټول پکې یو خو له خبره ده چې جاسوس ډیر خطرناک دی دلته ډلې ټاپلې اکثریت د استخباراتي اړیکې لري تاسو وینئ چې تمویل منابع نه دي معلومه د کله چې فشار پر راشي هغه هیوادونه به مستقیم مداخله کوي دا کیسه په افغانستان کې موجوده ده وڅ کولای شي مجبور یې چې بل اخره دې عادي حالت ته څنګه برتره ګرځي که خبره ده چې موږ دغه څو اصله په پام کې ونیسو چې ترڅو موږ نیماو نه بند د افغانستان د خلکو د افغانستان حاکمیت ملي حاکمیت په افغانستان خلکو پر اړه ولري کچيري کې په دې مذاکرات په خوند دي دا اوس چې کله څومره لیست ما ولدو دا به یوازې دمروي چې دوی سره آشنا شي تاسو پرون لیدل چې هغه څه کسان چې مسکو ته لاړو هغه خپل د طالبانو سره اصلاح شورې په توپ وشته خو سبا غلطه راوته چې د ټول په خوني ملګری دي سره بیرته راغلنه د بم د سلار شیل ته په مناسبت بیرته پس را جوړ شي او بل بسلم علي کی سره ډوډۍ بس راوخري چې ټوکی ټکار بس راوکی یعنی او قدی به یو سکینه ز فکر کوم چې دوی نور هیڅ نور د صلاحیت نه لري د خبرو فقط دوی مربوي چې د افغانستان د خلکو او د طالبانو ترمنځ هغه د خپل اندخني بتول یو بل ته وای خود په عموم کې د موګ د پارا د طالب د پارا د ټولو د پارا کڅوک رښتیا د هیواد خپل بولی د دې هیواد ملي عزت خپل بولی موګ د پارا د افغانستان سره کارخه بدوي نظام یو ورې موږ لکړې دی ګوره هغه نظام چې نن په مسوي تجهیزات هند لري پاکستاني 50% لري هغه نظام موږ لکړلو نن په نړۍ کې موږ ته هر څوک ته پړچې راکوي موږ د دې ورټیا نه لرو چې د لاس ونه شي ما واه ځکه چې موږ نظام د لاس ور کړو د زری وست چې د نظام موږ لرو دانی نو نیمانی وبند چې لرو کدا ونه ساتو موږ به یو بل مصیبت ته داخل شو بل ولنډ د مالم بیت راګرزم باسه تاسو سره دوام ورکوم ته لنډ د میروسه باسه دوام ورکوم بیا هم ستړي مشي پولیس بیا بل خبره ده چې اوس تاسو ویل چې دغه د معرفت لپاره خلک دي
فکر نه کوي چې دا د وخت ځای کول دی په دې سیاسي شرایطو کې د غیر رسمي راپورونو لمخې په افغانستان کې د ورځې 1500 کسان وژل کیږي یوازې دی خوانه دا چې څومره خوانه وژل کیږي په دې سیاسي حالت کې موږ داس وخت ځای کوو چې کسان لږ چې معرفت توشي بیا دلته جرګه دایره وچې ودرې په جرګه کې خلک فیصله کوي دا ټول د وخت ځای نه دی ولې عملی اقدام نه کوو او اصلي بحث نه داخلي ګو ک موږ دا توان لرلای ولې سلوي کله په موږ جګړه تحمل ده اوس توان جګړه زما ده مې اشته مخې خاغلي خلیزاد ویل چې مذاکره کوي دا آیت موټه کوي ګوره ګوره کوم مذاکره دا هغه دا ټیم هغه ټیم چې زی غوړما که هغه ټیم چې پنجاب غوړي امریکایان غوړي یا د ډلې چې په افغانستان کې سلوي کله زما پستونی باندې پکای کده څو کومې ډلې که مسله د افغانستان د خلکو وي د افغانستان د ملي حکومت د افغانستان خلکو پر اړه بنا د افغانستان خلکو غږ باید واورېدل شي دوی خو په خپل منځ کې سره په جنجال دي چې زه غواړم دوی نه منظور څوک دی دغه ډلې چې د تاسو وینې چاره اوس مشتي خندي په افغانستان کې یو وایي چې زه جرګې ته نه ځم بل وایي چې زه مذاکرات ته نه ځم بل وایي چې زه ځکه چې ټول امتیازات دا خلک دی وایي کنه اما دلته خو موږ یو چاته د افغانستان خلکو رای ورکړي حکومت ته ځان ته قانوني نظام وایي اوس ګوره دغه قانون اوس ګوره دلته دا ته په تلاش دی خپل د خلیزال د خور نه روان چې دغه د حکومت د صحنې نه چرته کی خو یې خونه روانو که سول راځي صحنې ته شاته شنو ګوره موږ ولې ځان لیوانیان کو ولې په خبره نه پیګو کومه سوله منظور کو سوله کته د یو سیستم په هغه د پټوګه د مقابل طرف ونه ترګي تاسو کړی د پاکستان د اول مذاکرات په وخت کې شروع شو لمړی د پاکستان مسایل تر پنتره نه شو چې د پاکستان هغه د کومه خو معنی چې د سلوي کلن جګړه او جنگ چې د افغانستان کې پاکستان په کې داخل دی دقیقټي دی یا تاوال دی چې د دې په شته مګ هغه سره غواړو چې د افغانستان خپلواکي ملي حاکمیت او هغه د ځمکني بشپړتیا او وسنۍ نظام باید وساتل شي د دې لپاره چې سلوي کلایي ست پریږده شل کال موږ خپلواکي لرو ګوره خبره دا ده چې کني لرو پریږدو خبره بل شي دا چې د ورځې 1500 کسه په اردو پولیس کې وژل کیږي د زو اپڅو کوي آیا دا غ میراث د خپلواکي او د غیرت او شهامت د غریب کورنۍ ته پاتې چې په جګړه کې وژل شي ګوره هغه بیا تاسو کله په دې کې خلک دې په کې لا شي کنه کې ته غواړي چې موږ غلامان شو او پنجابیان بیا رب کې د سړی چې اوې ته ګوره الته پښتون ورسره وسیږي الته زره ورسره وسیږي چې سړی کې ورته وسیږي کله چې هغه دې نظام کې د پنجاب غلامان نشته ګوره ګوره دنه په اجازه راکې اجازه راکې اجازه راکې الته چې غواړي کله ورته وایي چې زمين هيسته انسان غوړن ژوند وکم تومره وژا بیا تلته دلته دی پرګي د دې طالب په دې نظام کې نشته ګوره پیمانه دی پیمانه دی ولې موږ څنګه کوای شو چې آیسته آیسته دای دې د دې حالت نه وځي غریب او د غریب خلکو د بچو پیوینه باندې ته به دا قرباني ورکوي که غواړي چې دا قرباني تنه د غریب بچي باید ورکي د رهبر زوی د مشر زوی د رئیس جمهور د رئیس جای زوی حق نه دی بس کړی وکړي ګوره بختیار صاحب دا هیواد په غریب پوراړه لري وطن فروش پړه نه لري په غلا پړه نه لري اما واک به همیشه هم دی خلکو سره وره خو دا غو د ته هڅه باید وکړي دا حکومت به تم غواخلو او د ولسوکۍ د لارې موږ دا حکومت به تضمین کو څوک چې دلته یعنی تاسو په ټوله کې کلاندا ته وایي چې خوشبینه نه یاست دغه مذاکرات سولې نه چې دا مذاکرات نه دي دا مذاکرات نه دي ولی یو شی درتوایم روان دی بل درتوایم چې دا سوله نه رزي مانه نه بس هم دا سوله نه رزي کله کله وخت خو به دا نسبی یو څه تحمل باید وکړو چې هغه هدف ته ورسیږو چې هغه د افغانستان هغه اساسي هدف نه دي او دا لکه قرباني باید ورکړو ته مننه کوم خو امریکا و نه غوړي مرستهونه کې ولا کې څه هدف تم فکر نکوم چې ورسیږو کله کانی سه چه فکر میکنی پولات سه خوشبین نیست کې مذاکرات انجام نه خواهد شد اگه شام سود پاکستان و پنجاب و ایسای و دیگه دیگه خواهد بود اصلا یک نقطه فولاد صاحب که اشاره کرد معقول بوده است که اصلا این مذاکره نیست این یعنی تنمی در کل امی جریانی که آغاز شده در مجموع اگر مثلا صلح افغانستان ما اگر میخواییم که بریم به سوی افغانستان آزاد مستقل افغانستان مرفه افغانستان توسعه یافته یک افغانستانی که باید سرپای خود استوار باشه باید ما بریم به سوی صلح تا که صلح در این وطن نبه تا که مشکلات خود ما بین خود حل نکنیم هیچ وقت از اسارت از بردگی از ناتوانی خلاص نمیشه ملت ها در طول تاریخ وقتی که اونا از این حالت ها نجات پیدا کردین که متحد بودین و با وحدت و همبستگی خود تانستین از منجلاب و بدبختی خود بکشون حال ما اگر مشکل نمی داشتیم چرا جنگ است خب طبعا ما بین خود ما افغان ها مردم افغانستان و بالخصوص استخبارات و منطقه بین ما هم اختلاف انداختن و ما هم خود ما مشکلات داشتیم
مشکلات هایی که با مو به اصطلاح عوارض های جانبی که سر ما وارد شده بود، مشکلات ما روز به روز افزود شده رفت. بنان اگر ما بشینیم که این مشکلات چه وقت خواهد حل شد و با این اقدام نکنیم و با این سرش فکر نکنیم، خود جنگ 41 سال دیگه 40 سال دوام کردی 100 سال دیگه دوام میکنه. بنان ما این مذاکرات و این دیالوگ بین الافغانی را یا نشست بین الافغانی را یک گام به سوی صلح میدانم، به خاطر از اینکه اونجا مردم افغانستان جمع میشن با مکسایی که در افغانستان دیده نمیتونن به جز از سنگرهای جنگ، در اونجا میشینن در یک زیر چتر امو مسائلی رو مطرح میسازن که منافع ملی وطنشان، منافع خودشان و بالاخره منافع همه مردم در اون نهفته است. این یک گام است، یک گام مثبت گفته میتونیم. ولی این که اگر ما بگوییم که این نتایج بار اول مطلوب به دست میاد، طبعا این زمین سازی میکنه برای اینکه مذاکرات بین الافغانی تداوم پیدا بکنه، پیش بره و بالاخره ما برسیم به یک صلح دوامدار، صلح مستحکم و صلحی که مردم افغانستان از او توقعش میره و مردم افغانستان توقع داره. پروسه را چگونه ارزیابی میکنید که یک راه دور و دراز در پیش رو خواهد بود یا بزودی؟ در این خوشکی نیست که پروسه صلح در افغانستان اگر مشکل بین افغان ها باشه قدر طویل نمیشه. ولی شما میبینید که جنگ ما جنگ افغانی نیست و صلح ما صلح افغانی نخواهد بود. حالا افغان ها میرن در قطر میشنن. قطر چرا؟ افغان ها میرن در مسکو میشنن. مسکو چرا؟ در حالی که جانب مقابل 70% میگه حاکمیت داره، در حالی که ما همگی در افغانستان با یک دیگر دیده میدونیم. بنان از این معلوم میشه که کشورهای منطقه، کشورهای دور و نزدیک در جنگ ما هم دخیل هستن و در صلح ما هم دخیل هستن. فلهذا به خاطر از اینکه ما بتونیم به صلح برسیم و از این حالت نجات پیدا کنیم، واقعا استقلال سیاسی، اقتصادی، نظامی و سیاسی داشته باشیم، باید بریم به سوی صلح و مردم افغانستان متحدانه. در مورد این خبر که طالبان گفتن چند خانم از طرف از ایام در آیت اشتراک خواهد کرد، یک اقدام نه یا یک تغییر فکر میکنید؟ من باورم این است که طالبان حال سیاست تا حد اونا هم برشان فهمانده شده است و فهمیدین که امون نقاط دیره که جامعه جهانی، مردم افغانستان و در مجموع همگی انتقاد دارن، میخوان یک یک اونو رو هم رفع بکنن. مثلا حساسیت در برابر زنا، حساسیت در مقابل تعلیم و تربیه، مثلا آزادی بیان و امثال از این، اونا میخوان خود کمی مدرنتر و سیاسیتر و خوبتر ارائه بکنن. یا شاید از لحاظ تکنیک سیاسی و دیپلماسی نشان بدن که همه خانما در مقابل ما استاد نیستن، طرفدار هم داریم. طرفدار هم داریم، اونجا نشان بدن که ما طرفدار هم داریم. حالا شما دیدین نه؟ اینجا آقای استانکزه یا عباس استانکزه میگم و دیگران رو میبینم، اگر زن در افغانستان ریشش کوتاه می بود او رو بندی میکرد، ولی خودش در مسکو همراه دخترای روسی روبروی صحبت میکرد. باز از مسکو ریش شکم دراز شده بود. به هر صورت مطلب گپ ایست که اونا هم میخوان با می جامعه و خود وفق بتن و خود کمی سیاسی تر و متمدن تر. تشکر کلکانی صاحب، سلامت باشین. تلان ردمی روز تا بحث دوام برکو. بیا هم ستلم شي انصاری سے باس پم دی شکل باندې جنبندی کوم چې اوس فکر کوي چې یعنی تاسو اشاره وکړه دنه په افغانستان کې خلک تیګی د سولې او په دې تمه چې کله به ولار پرانسل شي دلته سولې تامین شي بل اخره دا جګړه ودرېږي، دا غره کتونه فکر کوي چې مونږ وړي سولې خواته خوشبینه اوسو؟ زبا د جاپان د سولې د کانفرنس یادونه مې درته وکړل، ته ما دوه شیان ولیدم. یو په لومړی ماخام چلاړو سهار د چیو پروګرامو نو جاپانی هوټل کې د جاپان د امپراتور قصر سره منتزه برابر کړو، نو د بوفي سیستم او د ته چلاړو زده یو تیارا کونج کې ناستم چې مې اخیستو، نو د دې ملمنو نه یو راغې چې د کابل نه راغلی او فرانسوي غونډې تم تللی و، البته فرانسوي غونډې دعوت کړې وه. نو دا بوفي باندې یو دوره والا یو بل ملګری مور سره ورته وی چې یو بل دورم نه وو، ولی والا راځه چې وی کته چې په خوانی خلک لاله نو ماته نه دی متوجي. یو دوره بل وهله بیا ډوډۍ راوړه خډې راغې وخوړه، نو بیا ویل چې یو بل دورم په نه وو،
ویلی رازا دا درې دورې چې ووالې او وروسته خلاص و زه نو ناست یم په دې فکر چې سوله راځي که نه دوی سوله راولي بله نو داسې په خیټه باندې ښه لاس راکاږلو او هغه ملګري ته وایي نن نو څه کار وسو یو مې دا ته نه واورېده کله چې بیرته راځو د کیوټو ښار هوایي ډګر ته هغې ځینه پرواز لرو دلته ډاکټر صاحب غیرت بهیر ته وایي چې زما یو پاسپورټ ډک شوی و او په دې دویم پاسپورټ کې مې هم دوه ورقې پاتې دي نو هغه ورته ویلې د څه وخت نه وایي څه وخت نه چې زندان نه راخلاص شوی یم او د سولې سفرونه کوم نو تاسو باور کوئ چې ما د هغې اولې ورځ د سهار هغه د ښه کار وسو کیسه او درې پنډې د سهار بوفې او دا د دوه پاسپورټونو ډکېدل حساب کړه او ځان سره مې دا محاسبه وکړه د یو عادي افغان په توګه چې سولې ته تږی وم او دې کنفرانس ته فقط د سولې په دغې تللی وم که یو د خیر خبره راشي او دا اولین ځلو چې د طالبانو رسمي استازي د یو لوی چت لاندې د رسنیو سره خبرې وکړي ما چې دا حساب وکړو چې خط ستا په هر پاسپورټ کې که شل ویزې لګېدلی وي نو دا څلویښت ویزې شوې یعنی چې تا څلویښت نړیوال سفرونه کړي په دې هر کنفرانس چې یوازې لس زره ډالره ستا په سفر لګېدلي لس دې د ملګري دا چې ته حساب کې چې تقریبا څلور لکه ډالره صرف په تا مصرف شو هغه هر کنفرانس چې ستا دپاره جوړ شوی هلته لږ تر لږه پنځه لکه ډالره به په هغې باندې ځکه هغې ته خو یوازې ته نه یې بلل شوی د نړۍ د نورو هېوادونو نه هم نو پنځه لکه ډالره چې لږ تر لږه ته حساب کې پنځه لکه بیا په څلوېښتو کنفرانسو کې ضرب کې او په نتیجه کې د افغانستان د څلوېښت میلیونو انسانانو هغه تنده او اشتیا سولې ته محاسبه کې او دا کلونه کلونه چې تا تیر کړي چې دلته زما او زه به سوله راوړم هماغه چې خلک ناست دي چې بابا غوښې ډوډۍ راوړي ته به سوله راوړې ته به سوله څلوېښت کنفرانس دی په پنځلس یا دیارلسو کالو کې تیر کړه او هیڅ د دې ملت ته رانه وړه غیر د جاسوسۍ نه غیر د وطن فروشۍ نه غیر د تباهۍ نه غیر د جنګ او د بارودو او د استخباراتي کڅوړو نه نو زه فکر کوم چې تاسو چې اشاره وکړه چې په دې لیست کې د استخباراتي کړیو ډیر شمیر اجنټان ځای لري زه هغو شخصیتونو باندې غږ کوم د کلکاني صاحب په شمول چې دلته ناست دی او هغه چې دی پیژني چې که د دې وطن رښتینی بچي وي او دې ملت ته ژمن وي لطفا که درې که پنځه یې که دوه یې لاس ورکوئ هلته د طالب د اړخ سره هم هغه د ملت د میندو زړونه د زړونو د خوښو کبابونه ورته په مخکېږينړیوالو ته هم چې دا سوله حتمن شته شي او راشي یک دقیقې شهست شما باز یک دقیقه به پولات صاحب وخت میتونم که دمی کنفرانس که به خاطر دیدار میرین که شما هم هستین در حال با طالب روبرو خواهد شدین که در افغانستان یعنی همون روز هم شاید مردم جنازه خود دفن کنند که در جنگ هزار طرف کشته شدند احساس چی خواهد بود؟ آیا در این باره با طالب ها گفته خواهد شد که در این خوشکی نیست که طبعا فضای مذاکره و فضای جو آدم مطالعه میکنه ولی ما نظر ما این است که اولین خواست ما در همه کنفرانس ها و در این کنفرانس همی خواهد بود که جنگ کشتن و بستن اردوش در افغانستان ختم شود یعنی اول تأکید ما سرید بود که بعد آتش بس صورت بگیره که تا دیگر افغان و یک مسلمان و بچه افغان در بین خود یکی دیگر نکنه تشکر پولات صاحب دغه 250 کسان به اول سپیشل تاکلی وی دغه کړی وی که په باندې به تحمل شوی مجبوریت نه نه تاسو کدی شي څو ورځې غونډه لیدلی وی زه داسې د دوه ورځې د قریزي صاحب د کوره تېرېدمه دلته ډېرې غټې کوټې روانې وې هر چا غوښتل چې خپل اشخاص په دې هغه کې ګروپونو کې ځای په ځای کړي یعنی دا د تفاهم په اساس باندې جوړ شوی دی یو شی غواړم دلته ووایم چې د دې جګړې ختم یوازې موږ افغانان کولی شو که چیرې کې موږ رښتیا ده وویل ځکه چې وسیله موږ یو سوانلګه موږ یو بلې موږ افغان د افغان په وړاندې مشکه شوي چې موږ که وویل چې زه دې مړ شم خو ملت ژغورمه نو زه یقین لرم چې دا 2500 هلته چې طالبان ورسره یو ځای شي او 300-400 کسه به شي که دوی هلته دا وویل چې وروڼه موږ تاسو خو خپله جنګ نه غواړو که جنګ مو غوښتی د هغه د اوربند په ورځ باندې معلومه ده چې موږ جنګ نه غواړو عسکر د طالب سره نه غواړي طالب د عسکر سره نه غواړي پس د جګړه چا راباندې تحمیل کړې ده بلان بهرنیانو تحمیل کړې ده هلته دا خبره زما به هم د هغه د کلکني صاحب دا هیلې وي چې که دا آواز مو راپورته کړ چې نړۍ په موږ باندې جګړه تحمیل کړې دنیا موږ نه غواړو د جګړه وکړو
راباندې تحمل کړی د غونډیو او نړیوالو راباندې تحمل کړی دا موږ د جګړه نه غواړو د خدای په خاطر موږ د قربانی نه خلاص کړي بهترین لاره دغه ده زیواز افغان غورلې شي ډیره مننه کوم کور ودان سلامت سه تاسو چې په دې باس کې ګډون وکړ تاسو دین کوم مننه کوم چې ملتیا مو کړ تر بیا د خدای په امان